السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا محترم رضاب شتنا كلي دا وإذا دا نوروز فوراز باندي آية مجهم ووزو أو تفريع وخشالي وكا وكنا هذا دي محترم دا سؤال بجواج بدامش محترم. عن أنس رضي الله عنه قال: قدم النبي صلى الله عليه وآله وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما، فقال: ما هذان اليومان؟ قالوا: كنا نلعب فيهما في الجاهلية. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: قد أبدلكم الله بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر. رواه أبو داود. حضرت أنس رضي الله عنه مبارك فرمائي في عمر صلى الله عليه وآله وسلم شكل مدينة منورية ترالي ودى أهل مدينة دفارد بي ورزي بي شفدغت ورزكي دي خشالك ولا في غمبر صلى الله عليه وآله وسلم ارتغى فرمائلا والدات سو رزي لا كم يرزي لشتاس خشالي بفشكوي نو أهل مدينة والا ارتغى فرمائلا والدغ ورزكي أغا مجلوع بكوالي فجاهليتك فزماني لجاهليتك مختر إسلام نو داغ دوي ورزي مجل منزلي شدا دوي ورزي يوا نوروز ورتوي چې نوروز ده او بل د میرجان ده. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل الله جل وعلا شانه دا ورځې په دوو نورو خیر ورځو بدلې کړې چې هغه یو د لوی اختر ورځ ده او بل د کوچني اختر ورځ ده. نو ول تاسې دغه دوې ورځې مه لمانځئ او خوشحالي په دغه ورځو کې مه کوئ. خوشحالي فقط او فقط د لوی اختر او د کوچني اختر په ورځو کې وکړه. او دا نوروز دا اوله ورځ د کال ده چې شمسي کال په دې کې بدلیږي چې هغه حمل ورته وایي. او میرجان چې دی هغه اوله ورځ د میزان ده. لیکن دغه نوروز لمانځل دا ډیره مشهوره ده. د دې لمانځل او د دې تعظیم نو دا مخکې مجوسو کوئ. اوس معتزله اهل تشیع او کفره ټوله د دې لمانځل کوي، د دغه ورځې لمانځل کوي. او دغه دوې ورځې چې دي چې هغه د نوروز او د میرجان ورځ ده، دا دواړې ورځې یو داسې معتدله ورځې دي چې په دغه ورځو کې نه ډېر یخ وي او نه ډېره ګرمي وي. نو په دغه ورځو کې باید څوک خوشحالي ونه کړي، ځکه: لو ان رجلا عبد ربه 50 سنه ثم جاء يوم النوروز فاهدى الى بعض المشركين هديه. که یو کس 50 کاله د الله جل وعلا شانه عبادت کړی وي او بیا ورځ د نوروز راسي او بیا په دغه ورځ یو تحفه او یو هدیه بعضې مشرکانو او کفارو ته ورکړي د تعظیم د دغه ورځې، نو فقط کفر، دا کس کافر سو. د جمهورو محدثونو په څنګ کې ټول فقها او امت د دې ورځې د لمانځلو د حرمت قائلین دي او د تعظیم کولو په صورت کې د کفر تصریح کړې ده. بذل المجهود شرح د ابو داود دوهم جلد دوه صفحه صفحه په هغه کې هم دا لیکلي دي. وکه یو کس یو اګي کافر ته ورکړي د تعظیم د دغه ورځې فقط کفره، دا سړی کافر سو. نو د دغه ورځې تعظیم باید ونسي. بدایع او صنایع هغې دا لیکلي دي، وایي په دغه ورځې کې به روژه هم نه نیسي، ځکه دلته تشبیح د مجوسو سره راځي. محیط برحانی بیا دا لیکلي دي، وایي که چیرې یو کس روژې نیولې او دا ورځ د نوروز هم د روژه ونیوله، نفلي روژه مخکې تر نوروزه یې هم روژه نیولې او دا ورځ د نوروز راله، نو وایي دا ورځ دې هم روژه ونیسي. او افضل او بهتره کار وایي دا دی چې دوی دې وایي روژه ونه نیسي، ځکه وایي دا تعظیم د دغه ورځې راځي او دا حرامه ده. پوری نفلي روژه نه په دغه ورځ بهتره او اولا کار دا ده چې ونه نیوله سي.
دام ده هغه چا د فار چا ده عادت د روزي او د روزي نسي او کيو کس روزي هم نه ولي دا نخلي نو دا ورځ روزه د تمکروه ده دي ته عيد السلطاني واي نو نوروز د نوروز په نت منزل دا کفر دی تعظیم د دا ورځ باید ونسي او کچيري بعضي کسان دا وای وای موږ خو دا ورځ نه لمانځو فقط موږ تفریحه او په دا ورځ نوی کال دی وزو او دشتو بیابان ته وزو نو دا هم باید دی لوړ نسي ځکه روژه نیوله په دغه ورځ کې مکروهه دی او دا چې بیا دی د نوروز په ورځ باندې ووځي دشتو بیابان ته او بیا دی خپل اهل او اولاد ځانو سره یوسي او تفریح وکړي او میوی او قسم قسم شان د ځان سره ویسي نو دا مشابهت را دی د دې مجوس سره پیغمبر صلی الله علیه و علیه وسلم فرمای من تشبه بقوم فهو منهم که چا مشابهت یو قوم سره وکي دی دا غړ دې څخه دی نو محترمین وکم کسانو ته چې زموږ اواز رسیږي او زموږ ژغ اوري د نوروز په ورځ دې خوشحالي نه کوي مبارکي دې یو بل ته نه سره ورکوي په دې ورځ دې تعطیلي نه کوي نوی جامعی دی فدا ورز بانی نه اغوندی نو دا دا نوروز خوشحالی و تعظیم دی نکوی نو دا تعظیم او دا دا نوروز منزل دا حرام دی یا بعضی زایو کی دا استراحی جوری سوی دی چه دا نوروز پشپا باندی وقی اسم میوی سر یو زای کوی او بیا دا دویوایی چه نوروزی فدا شپا رازی او دا میوه تا که چیر نوروزی را دا میوی ولی دلی نو دغه کس باندې به دا کال په ښه طریقه سره تیر سي او ښه په اسرعت به دی دا کال تیر کړي او که چیرې دا نوه قسمه میوې نه ویشي نو بیا نوروزي راله نو بیا به وایي پر ده باندې دا کال په غربت او په مسکنت کې تیر سي نو دا هم د کتاب او د شریعت کې ثبوت نسته او دا د ځانه څخه یو جوړه سوی کار دی او دا هیڅ ثبوت نه لري چې د نوروز په شپه باندې نوروزي راځي دا د ځانه څخه جوړې سوې او بدعت او حرام کار دی هر چا که دا کار وکوي هغه ګناهکاره دی هغه بدعت وکوي ځکه زموږ فقهاو هیڅ چا دا تورې نه دي راخیستي نو دا د ځانه څخه یو جوړه سوې اصطلاح ده یا هر څوک ځان ته یو مختلفې اصطلاحګانې لري نو محترمینو د دغه کتابو په حواله سره تعظیم د دغه ورځې حرام دی مرقات المفاتيح جلد ريم صفحة 534 هم دارنگا بذل المجهود جلد وهم صفحة 200 هم دارنگا بدعي الصنايع جلد وهم صفحة نشبتا هم دارنگا محيط برحاني جلد وهم صفحة 392 هم دارنگا بغادي على حقيق انديا جلد شبرم صفحة 334 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.